ډاکټر اقبال په حجره شي یا د ده په بیټک شي میژنو سي او د جنوبي وزیرستان وتلي شخصیت دوست علي خان لیوانای شو ملک صاحب شو ورسره نر ډېر ملګري ټول نو سي سره روڼ شوي دي او د پښتونخوا ډېر ازمک د میژو ملګري چې کیم ظهیر الله خان دی او زین الدین خان دا هر سره نوستي درنی مینه هلی یو سندریز بانډار سره جوړ شوی دی یارونه سره جوړ کړی دی ځکه چې ټول چې کیم یارون دوستونو سي شاعرونه دي او د ادب سره نږدې پتی کیږي بیا به دا شی یو جان پهچانه نوم بلبل خیبر پښتونخوا سلطان سرحدي وزیر چې د څه تعارف مختاج نه دی ما شه همیش پروګرامینه سره کړی دي سرحدي مننه دي کې یو ډېرو دنه شغه ځکه چې یارون دوستونه سره نو سي ډېرې جامې زه دا غوړه چې هغه غنه ته یو ځل بیا ریپیټ کړو دوی ته اور به نو ډېر خوند وکړو بس اقبال بھائی تایو ریستا ہے بالکل خدایا وہی گڑگتی زل پی سر نئے سر گیر پور تک نا وقت سوچ زما ارمان میں دادی دن پت دے کجون و فار سر وکڑ بیرا زما من زمرا نا وطن پت دے سترگی را پور تکانا وقت شوچ زما ارمان میں دادی دن پت دے کجون و فار سر وکڑ بیرا زما من زمرا نا وطن پت دے پور تکا جنانا ارمان میں دادی دن پت دے گیر پور تکا جنانا ارمان میں دادی دن پت دے مزوگ دا سفر جمے اغس کے دینا ارمان میں دادی دن پت دے کجون و پار سار وکڑ بیرا زما نم زمرا نو تن پت دے سترگی را پور تکا نا وقت شوش زما ارمان میں دادی دن پت دے کجون و فار سر وکڑا یرا زما من زمرا نا وطن پت دے ارمان میں دادی دن پت دے ارمان میں دادی دن پت
ته دي ما ته خدای ورګړه نه نزړه مې سوازا وینا ارمان مې د دیدن پاتې دي کجوان وفا را سارا وکړه بیار زما نن زمرا نه وطن پاتې دي ارمان مې د دیدن پاتې دي او سترګې مې خپلې دي په ژړا ارمان مې د دیدن پاتې دي مخ د اقبال د اوښکې نه پېلا غوانا ارمان مې د دیدن پاتې دي کجوان وفا را سارا وکڑا بیارا زما نن زمرا نا وطن پاتے دے سترگی را پور تکا نا وقتا شوش زما ارمان میں دا دیدن پاتے دے کجوان وفا را سارا وکڑا بیارا زما نن زمرا نا وطن پاتے دے سترګې مې ډېرې ولیدلې ارمان مې د دیدن پاتې دی ارمان مې د دیدن پاتې دی ما دې لالي سترګې و خوب ته نه پرېږدي نا ارمان مې د دیدن پاتې دی کجوان وفا را سارا وکړه بیارا زما نن زمرا نه وطن پاتې دی سترګې را پورته کا نه وخته شوش زما ارمان مې د دیدن پاتې دی کجوان وفا را سارا وکړه بیارا زما نن زمرا نه وطن پاتې دی کین تا چیر تا لاڑے ارمان میں دا دیدن پاتے دے کین تا چیر تا لاڑے ارمان میں دا دیدن پاتے دے پدوستالی بندوں میں ویائے سالو مینا ارمان میں دا دیدن پاتے دے کجوان وفا را سارا وکڑا بیارا زما من زمرا نواتن پاتے دے سترگی را پور تکانا وقت شوش زما ارمان میں دا دیدن پاتے دے کجوان وفا را سارا وکڑا بیارا زما من سلطان سرحدی د دغه سندر نو تو سټر خوان خو سوي یقینا د مصر خو الفاظ نشته الفاظ چې د میشتو سپایلا کاشه په وزیرستان شه یو داسه نمونه ګلوکار یو داسه نمونه سندر غړای چې د د په اوس شه سمرا خو خو ژولې د یو سمرا رواني دو کیم کې سما هنګ د د په اوزک شه خو د افسوس خبره ده غدو چې داسه نمونه قیمتي شخصیت یا داسه نمونه اهم او ستر ستر سنگرونه د میشو سره په گاون شه پته شوی دی خو دوی میشو پروموټ کړی نه دی بډا ګون شول
سپنجیری شول بوډاګون شول خو چاته یا پته ونه لګېده هغه خو پرېږده خلک نو څه ګیله وکړي می خپل جانان دې تا پته یا نه لګي چې می په دې ګرونی دا به بجې سندرې ته م چې سیخ کړلې می ژالو سه سیخ تیا یا نه شول خبر اقبال ډاکټر زه ډاکټر اقبال یا نه دې خبر بیا نه را خو ګیله نه کېچانه یار سرحدی چې کوم دا میناولې د ده خبرې د ده سره په محفل شنو ستا پاستا نو یقینا چې په انسانیت مین شخصیت آی وای نه زوستای مینا ورکستای زکه چې د عمر ټول ژوند توستا مینا درکړی دو توسې نه زولې استای او د توس محفلینه په خپل خوژا او ز سره او په خپل زمزمه سره د توس محفلینه ته دا شو یې سر کړای دا یو کړی کړی دی په چار دادو چې په درا درنا سترګ ورته وکتل شي او احترام ورکړل شي میناولې مننه کې می جو د جنوبی وزیرستان چې سمرا ولستای یقینا د دوی مهمانوازی د دوی ولمستیا نن چې میشته کې مهمانوازی ملاو شولا ډاکټر اقبال د شولبر سره چې سمرا ټیم دی ملک صاحب د شولو نو ټول جنوبی وزیرستان ته په دوړلو سلام او مسید کوم زنده باد.